الله الرحمن الرحیم. په دې ویډیو کې به مونږ کوم چې سپیکر دی جوماتونو د دې د یونټ کې چې فالټ راشي خراب شي دا مونږ په خپله سمه صحیح کړو. نو دا یو خراب یونټ مونږ اخیستی دی ټول نوم دی خو به دا مونږ په میټر باندې چک کړو چې کنیکټیویټي ښیي که نه. تاسو وګورئ زموږ سره کنیکټیویټي نه ښیي. د دې دا مطلب دی چې دې کې دننه چې کوم کویل دی هغه خراب دی. بازار کې داسې کویل میلاویږي وایس کویل ورته هم وایي مونږ ته په پښتو کې پرده وایو. په 150-200 روپۍ میلاویږي دغه شان به نه وي د بازار نه راوالی او بیا به د یونټ وسپړو. دې ته دننه اوبه هم تللي دي د دې دغه د لاسه هم سوځي د اوبو د لاسه. د دې چې کوم واټر سیل دی هغه یا لوز شي او یا پای کې پرخ راشي د هغې د لاسه دې ته دننه اوبه ځي د هغې یا د کوم وایس کویل چې دی یا ورته پرده وایي دا د هغې د لاسه خرابېږي نو سوځي. دا زموږ سره وایس کویل دی دا به ترې موږ راوباسو څو دا یې واټر سیل دی. او داسې چې کوم کویل دی دا به ټول بل لګوو. دې دپاره به کاویه پکار وي. کاویې نه بغیر نه لګي. دا پوینټونه مونږ ځان ته لومړی سولډر کړو دې سره د په اسانه سره لګي.
کوشش وکړئ چې دا پوینټونه چې وي وړی سم نه لګي، کنې بیا به لیک پیک کولو نه مخکې به لومړی موږ د دې کنیکټیویټي چک کړو چې کنیکټیویټي ښیي که نه، کنیکټیویټي ښیي او کنیکټیویټي به د باډۍ سره هم چک کړئ. که د باډۍ سره کنیکټیویټي ښیي نو بیا هم ټیک نه دی، دوباره به یې کوئ، ستاسو کنیکشن به شارټ وي، کویل به سره لګېدلی، نو دا باډۍ سره اوس کنیکټیویټي نه ښیي، بلکل ټیک دی. نو زمونږ پوینټونه په ښکلې طریقه سره ولګېدو. اوس په دې دپاسه مونږ خپل فټینګ وکړو. دا یې واټر سیل دی، واټر سیل پکې ولګوو واپس. د میخونو ځایونه به دقه شان برابر کړئ واپس. او د نټس لګولو نه مخکې به تاسو یو پیره د ټرمینلز چک کړئ. زموږ سره کنیکټیویټي نه ښیي. دغه شان کنیکټیویټي ښه برابر ښیي. او که دا د باډۍ سره ښیي نو بیا ټیک نه دی، بیا خراب دی. او که صرف په ټرمینلز ښیي نو بیا ټیک دی. نو دغه شان به مونږ بیا چې دا فټ کړو، د دې کنیکټیویټي خو چک کړه، واپس پکې دغه شان نټونه واپس روټیټ کړو. د سکرو ټایټ کولو نه پس به دوباره بیا چک کړو، شارټ کولو چک کړو. که دا زموږ سره د دې ټرمینل سره کنیکټیویټي ښیي نو دا به زموږ سره شارټ وي، بیا ټیک نه دی، کار به نه کوي. ټرمینل یې به چک کړو، که ټرمینل کنیکټیویټي ټیک ښیي، او که د سکرو سره یا د باډۍ سره زموږ سره د باډۍ سره کنیکټیویټي ښیي نو دا بیا ټیک نه دی. دغه شان زموږ یونټ تیار دی.